یا خدای پاک خدای چې د اسمان د شین کویل دی پیتاوی ته ووتم دا رکی می له تاو دی ولی ست اندو شو بختی رحمان ماما نهسته ما یو ټونګه ټونګه نه کارو نه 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 ټونګو دا کارو زکه نه ما دی به دړې دړې کنځل کی او بل مسلمانه کونټه وسر دا مذهب بیراله والی مسلمانه سار سار دے دومره چپ پواچی دا سړی له کونټه کی یو ټونګه سره تنګو سدي خیال आवाज ول ورکین دو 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 आवाज به ورکو همون دبه و خا راځه پهل आवाज تو ورکا السلام علیکم کاکا بختکا مشران نشتا دلو پر زامنو دیم بیا زما مخی درا تاسو ګورئ ډیر مزه وکړه یار مزه نه راته سره مونږ په بیٹی مو بوخت ټکو تا ته نو وی چاله کدا سړی بد دماغ دی نه مانی ته تمام نه کړو ما ته څه پته چې ته به تر غورځي بل باندې ته ما ته پکې خو ته ته غورځول ما ته راځم کوم دي شین کړې په یو سړ باندې ما به ته څه خپل کې خو ما چې مشران ته به دې आवाज نه کې مړه تا کې خو عقل نشتا دې جام دی وام کنه خدای مو غر کړه کا د آیا عزت سړیوم د جرګو سړیوم روح سړیوم لیونې عمرانه جوړ کو چې را پسې وخې ته خدا خوله ونی شه پتا خو میراث بریږي یو پرې چیرې ما نه اوس کوم شه دماغ می کار نه کوي یا خدای دې دا سلور سترګې دې خدای خبرې کا خصه تا پوس می دنه او ګتا ته سره سم خبره هم نشي کولای خجم به خنداش ما په غرمولې په خولو کې انده خو دې پتیرا کړه دا والا ته بچا باندې مول نشوي ای خدای غر که شم په دې زنګانانو مزه دان دې میرا ته شم د ګولو غم د سنشته خدای قره خې دې غم درس چهره اوړه او ډوړې راوړه خدای دې غر کنه کله په خمه دې ته وې چا بډاډاله واده کو ته زما منی دما به شکارون ما ته بډاډا کړی یانه خو خو مینا تورا مې ته کاول بغداري ته انده مې په سلا و سمای دا جانې ولا و کنه نه کاول هغه و بل چرتا کوي چې دا خبره دا غې نه کوي او تم ګوډې شوې ستړې شوې زبزان نه بیا دویم وکم او باندې ګورا ځل باندې ګورا تا یو ځوان ساتله مسار مې ته مې صاحبو ګډې راوړا غدې را نه ولدا که شانت شکور را بسې رالې وته وته مکه ودی چې وته ملک پی ای ستانه مې خو دې ادا مکی ستار دې ګورا ګورا نه خر کنه کلیکا زما شوګر دې چې دا مال پکې چې مخ کړی دا نو چې نه کم دې دا لږ یو خاص چې نه وامه پکې واچا ول څو کوم چې نه دې راولې ګوړا نشتا چې نه نشتا وړې نشتا دغه ګونټه دې لاس کې دی ول نه بار دان نه کیږي بار میم خلک عزت نه کوي په کور کې میم دال دي خو مله په تا باندې مور او پلار ته کوچ په خوای ما درا کولې لاله نه خو دې دې د باندې تک دراو زه دې دې کافر ته ورکه ځه زات څه سره نه ای چرګې بدرالې ګلې په میناتونو دار کړه مو زګه خبرې کوي وعلیکم سلام بچی په خیره راګه ما نه راګه ته بس پینې ګیره ما نه کارونه سره کې موږ سره پاره موږ وایو یا الله شکر دې چې نه کمال اولاد درا کړې شکر دې بچیا چې دا نور بار له کانو غونډه کې لو پر نه په پردو مشرانو پسې چې غوي اوازونه کوي چا چې په پردو مشرانو پسې چې غوالي دي اوازونه پسې کړی دي دا غوي په مشرانو پسې به مخالف وي او چې کله دا مشران شي هم په دې پسې هم خلک بیا دغه چې غوي نو بچیا د هر مشر ډیر زیات قدر کوه دا ته ګورې زما وصیت دې ګوره به خلې مې نه کده مشر قدر دی ونه داجی خدای به دی وباس یوري په دا داجی ما وی کنه ما غوانډیانو کې نه دي
هغه زویب له موټر سایکل واغستو نو ما چې مال یو موټر سایکل والی دا جی بچی تا نه موټر سایکل قربان شه بالکل د اخلم خو تا ته خو ما ویلی دي چې په خپل کلاس کې اولنی نمبر واخله خی نمبر واخله زه دله موټر سایکل اخلم ما خو انکار نه دی کړی خو داسې موټر سایکل نشته ګورې دا جی هسې چې پهلنی پوزیشن والم بیا هم راله نالي دا مې د سره وعده ده چې دله بیا ته ځان نه خولې وباسه دا کارونه خولې زه د ځانه وباسم زه خو ستاسو دپاره لګیا یم دا محنت خواري خو ستاسو دپاره کوم بیا بس ټیک دی دا جی داته وکړه زه زما ملګرو نه مې کتابونه راوړم او زه کار کوم خخص بیا ځان لا دې کامیاب کړه چینجی ایا مرگی چی ایا چینجی چینجی سبق وے چینجی واچا ون اسوار پدی شونډکی دی جیرازی مال انگریزی رازی مال انگریزی اله کدا خډر خشیا دی واټ مال راک چې پدی انگریزی کلک بوخ شم داسې دی پدی خلو وام چې دا انگریزی ته نه رقم تعالی خپل پښتون درځینو چلو کې پاسه ښه زما امتحان روان او زه کار کوم اے خلے دی خوار کی چھ خوار شی دا کی دا ونہ ڈیرو خل کی ویل جاتی سس دک تو با کما علامہ اقبال جوڑ چھ اے کنا کو علامہ اقبال جوڑ لشم کو دا کار میو نہ کنا استاد بچا پرمار نہ ضرور چھ چھ یہ واچا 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 نہ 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 واچا واچا اللہ بندہ مگی تہ بدو اس خاپی رے گڈی گی لک دمار نہ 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 دی کڈی ظالم سور دے مسلمان دا چھ واچے کنا دی کتاب نہ بس ڈقاو پاس رپتا پد بومن تہ کہ بدو گون کتاب پ مزرو کی پروتی اللہ بندہ ما تہ گوری سونا قابل نہ سوار کوم شاباش کتاب بک ټول ختمول شو اور لک دمار واچا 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 ولګه ونو سره الله بندا دې سور نه بتی دا کی د مړ دا ډیرو خلک ویلی شه ته جوړ کړ کور کې وسره دنیا ما بینې ډیر مردا مړ ته ولګه الله بندا او پته خبرې غړي کی ګوره وته دې کې ظالم سور دې مسلمانا ارے گت اثرات پد کیو سراجی خا سراجی کتاب پد ختم کم نہ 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 کتاب ری دا صحافیری ما پیری ما کی دشتا کنا نو پاپیری اله کا اثر وک خا ای جاوجی پاسوا واچا ون سوا پدی سندکی دی زیراجی مال انگریزی راجی مال انگریزی پاسوا چینجیا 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 سراجو انگریزی مسلمان دا خو یو موټه سړی دی ودله سره تا ته ما وی چې لاسوار په ما چاو دې کړزا دا وس سره کاوه دا الکه اوس په دا بختک سره سکو الکه الکه یو کار نکو او ته چې موټر سایکل په ما دې نه پوګه ما دې نه پوګه ما دې نه پوګه کنه پاسو دې دې غر کنه ما خو دې ته چې لاسوار ما چاو جنجیا ته ته چرته د نس خمه وته وې خمه وته وې چې ما چاو خمه وته وې چې ما چاو راځه خمه وته وې چې لاسوار ما چاو نه لاسوار خشې نه دی موٹر سائیکل بختک چاوی نه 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 چم دی ویلی بختک کاکا دغه خله ته خوړه کنه خو خوړه چی ساو ته را شو کنه شوم شوم دا ما شوم ستازوی د موټر سایکل وو چینجه دی نه نه پاتې چی پاتې موټر سایکل وو دی پاتې چی کور کې شوم نشته علي زنه نه شي په یو بوډه دی راځي نه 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 موټر سایکل چلی دا کو دی راځي دی ورنه چینجا اگر نه
ಅಲ್ಲ ಒಂದು ಭಕ್ತಕ್ಕ ಕಳ್ಸಿವ್ ತಕ್ಕ ಡೋಂಗ ಡೋಂಗ ಅವ ಯಾವ ರೀ ಮುಲ ಹತ್ತಿರ್ತೇವ ನಾ ಬಗ ಅದನ್ನ ಮೊದಲ ಕುಂಟೆ ಪಟ್ಟು ಮೇಲಕ್ಕ ಭಕ್ತಕ್ಕ ಕಾಫ್ರೀನ افغانستان چې د امریکای سره کړو څنګه چې امریکا اوس غلول ده خو مړه د خو دا ور دی نه اوري لکه دونه خمنګه وکړه کنه دا ځالک مولا دا غځنه راوړو کوته مولا دنه کو کټ کې مولا واچ ولټه یار والو کړه اما وته یې زمون باور شو یو رګل کمل مستیام کو ته چې زرا ځا یار جاله ډوبه دا بخت رحمان کاکا زه ته به د اوس گزاره وکړه راځي اوس غي مغوار زرا د دوت وغګاری راجی مبارک دشا زوی سه جانو شو پیلی دی پوزیشن می آغسته دی باشوی آو کنه بسر مبارک شا زوی در زنار مان دراله پر بس دکا گیری رمت آوی مبارک شا کینه کینه رازا کینه زوی کینه تاوانه داجی زوی تا سر ما وعده کلی و میچ سکوتر بدن آخلم او نن دی ثابت اکلا چ پاس ولې دا واخره ځان په سکوټر واخله وس نه دا جی زه په سکوټر نه لمه ولې زه څه پکې نو سپار ډیم کې زما چې کوم سوچ وړو کې وو اوس مال اسیم کمال مشوره راغله دا کاروبار زه به زما هغه کاروبار کې دا لګوم خپل سبق بم جاري او ساتم یو روپیا دوه بم راته ملاوي عائشہ بس زوی ډیر خسو دی کوم د ګټه پټه وس نه غوړې چان چې پنځه شوی د قصیزان کامیاب کا په غبل هم جد خو په کراچۍ کې مزدور دی مزده چلی خو غوړې هغه د مشوره وکړه تا چې کم چادر کړی د خدای کارو واه زم د عجیب ځای کې دا پیسې لګو ما ان شاء الله ځان به ډیر زر کامیاب کړم اوه سانیا اته ما دا د زوی پاس شو دی خوشاله کړه له جوړه والا پیزا کالر دی وی جوړې او شو چې کم پکې زمانه ورکه چې ته مدا مخه کا بند کا زه زما د واګانې د سره دی او غنور لپاره سره ونه ګرځي خو نه درځم سره ده ځان زویا یا الله شکر چې زما د زړه د ارمان دی پورا کو خدایا دغه شي نه کومه ځانې ازمنر چاله ورکی خو چې مور ته لاړ الله ته کامیاب ایو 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 ظالم چرک
دیر خود جیکٹ نیده چه بودی؟ ماشاءالله لاس میلاو که مرا غالا میلاو که لاس پرید یرا مرا نمونگ دون تاریم اختا خونه یستا پشان کنه دوبرا خو رسیده نی منگ نی کنه لی آو کنه سه چل دی چه تروانه ای با تاجیر علی 500 روپی را کلو جزان سکوتر والا حالا یارا 500 روپی سکوتر مرا پا سکوتر سکه تازه او کار نکو ترا کسی تا سیگرت روالا لکه او کشکا سیگرت رو لکه دوالا چرس پاکه واشا و ده لکتا داسه داسه مزه کوي الله بنده خبرې پاره کې ته خپره غټ شو کنه پدې کې به تا ګلچا حد کړی ته مېر مودو ککړم بیا بیا مې نه شه دوکا کولې ښا الله بنده ګلچا حد به تلای وډانس کوي بدی نه شکه نه پوهېږي کنه نه پوهېږي کنه مسلمان دا کډ دا کچلو نه تاسو کولای زکه خو پیر شو په هي ستا باندې اے د ذکر کولا پیسې راواله مریته بچا کرو مریته بچا کرو ګلچا حد په ځان سره بوزو اول ته بچ کندي سور مور بچاو کو بیا ورزو او ډنګ زونه بکو او نن به ته وی به خبر ولاد نه نه دغه که دوست دی ابو ته سوال جواب کی دا په درو بلار شو کنه موټر سایکل زما ته مغه خو شو په موټر سایکل نه لم مال هاشم کمال مشوره راکړه وې د تر تر بوله دی ګاونډیان نسو زما چې ویله ګاډي ورکو دا به وینه شي بي مال د روزګار مشوره راکړه چې بای کی بندو ما والی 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 څنګه مشوره راکړه اپیکس کاپی ٹریڈنگ یو زبردست سرمایہ کاری اعلی دا کم چی دا اعتماد قابل بین الاقوامی فوریکس بروکر دا طرف نه مہیا کړی شوی دی کاپی ٹریڈنگ ایپ دا خلکو دا پاره دی کم چی فوریکس فیلڈ کې خپل پیلنی اقدامات کوي یا د ټایم کمی وی وسره او بیا کوم په مخ په ترکه روان دی مارکیټ کې سرمایہ کاری کولو کې دلچسپی وی اوکټا اپیکس کاپی ٹریڈنگ تاسو ته د بهترین تاجرانو پرفارمنس باندې منصفانه او شفاف تعداد او شمار فراهم کوي اوکټا اپیکس کاپی ٹریڈنگ د پاکستان مقامی بینکونو باندې پور اعتماد ڈیپوزٹ او ڈرال اختیارات مہیا کی لہذا تاسوب کل ہم خپل گٹا حاصل اول د پارا ډیر زیات انتظار نہ کوی ہم اوس د دی ویڈیو په ڈسکرپشن کې موجوده لنک باندې اوکٹا ایف ایکس ڈاؤن لوڈ کې او پی کے ٹی وی 2022 پرومو کوڈ استعمال کې او 100% بونس تر لاسه کی ته به هر کدا هډیر د کمال کاروبار دے ساتلا شروع کوي وسره نه ماړه روښه سړیا شروع کې وسره کار به پوی کې پنا ولا گئے دا ته ممکن نه دی مړ دی لګیا دی زور ور دے دا څه کار دے مونږ کو دی سونو می سونو نه پوی کو مونږ ته بانګیانو مانګیانو وایا تا وری دا ته دی اړی می اړی وایا د څه کار دی زما خو مرګری اے زما خپه کیدم مشوره مې درکړه چې سیم پیر شوې نوکری خوته نه ملاوي کنه روزګار شروع کړو چې نه کوي کنه دا خپل لار مونږ دا خپل لار مې ماړه مونږ چې زمنګ په خله دي سیګریټ ونه سکو کنه په دې ملګرتیا می لا زیات رسول رضا لك او زما را کو تکملو روپے چسوک مالدار شینو بدا بده پودر روپے سی نه چسوک لگا ترقی کو تک خود منګه د پختنو کار دی کنه ما ترا چول اور شتر دا دا پودر کا بچیا یک سا دا دک نس کنه السلام علیکم اجی صاحب سلامونه سلام مای صاحب څنګه له خیجی چنجه څنګه کامران خان څنګه هی څنګه زمونو خې کا بس خیر دی غوټو غوټی ژوند دی والله تیری کی بیروزګاری دا کلسا او کلسا های های نه بدا غوټی غوټی ژوند وې او نه به بیروزګاری وې کتا زمون خبره منلې وې او د خپل مشرانو خبره دې منلې وې زما زوی زما خبره و منله تعلیم وکړو کاروبار سٹارټ کو ځان کامیاب کو تاسو خو به ټول ورس په پردو مشرانو پسې چغه والی او ملنډي بم پسې کولی نو نن دا وګوره د قصې په دې پټو کې سر خوړلې ګرځي خدای مغرق نکړې کا د مشرانو قدر کوي د مشرانو عزت کوي چې بل تاسو پلاران شي نکاګان شي نو چې تاسو خلک قدر کوي او تاسو تم وېما د مشرانو قدر کوي مشران همیشه تاسو د پیدې د پاره لګیای چې خدای پاکم کامیاب کی یاد ساتي چې د مشرانو قدر مونکو د قصې بسر خوړلې ګرځي 400 سیګریټ بس کوي او سر خوړلې به ګرځي د مشرانو قدر کوي د مشرانو عزت کوي لاړم درنه السلام علیکم راځه